په دې وروستیو کې د اسلامي امارت د اکثریتو چارواکو ویناوې په دې ورټولې وي چې نوره له چا سره جګړه نه غواړي او هیڅ هیواد ته به د افغانستان له خاورې ګواښ پیښ نه شي، خو نړیوال دې هم نور د افغانستان لپاره پلمې نه جوړوي او پر دې خاوره دې د یرغل فکر نه کوي. کاربوهان وایي د ولس ترمنځ د یووالي ټینګښت، د قانوني نظام رامنځته کول او د خلکو پر وړاندې مسؤلیت منل کولای شي چې افغانستان له اوسني وضعیته وژغوري. دوی وایي د نظام د پیاوړتیا او بهرنیو لاسوهنو د مخنیوي لپاره د ولس ملاتړ او داخلي مشروعیت مهم دی. باور دا دی چې له دې سره به افغان ولس تر ډیره له هغو ستونزو چې ورسره مخ دي خلاص شي. د بهرنیو مداخلو د مخنیوي او د نظام د استحکام لپاره مهمه دا ده چې ملي نظامونه خپل مشروعیت له ملت څخه واخلي، د قانون پر بنسټ یې واخلي، یعنی قانونمن حکومت جوړ کړي، د نظام نوعیت ژر تر ژره د اساسي قانون پر بنسټ باندې تعریف کړي، ملت ته ځوابګوي، ملي وحدت وپالي. تحلیل بیا دا ده چې د داخلي ستونزو د حل لپاره او له نړیوالو سره د اړیکو د ښه کېدو یوازینۍ لار په نظام کې سیاسي اصلاحاتو راوستل دي چې باید په دغه برخه کې جدي ګامونه واخیستل شي. تحلیل کوونکي وایي د اساسي قانون جوړول او پر بنسټ د حکومت رامنځته کول کولای شي چې تر ډیره د نړۍ او کابل ترمنځ شته ستونزې له منځه یوسي. د هیواد د داخلي مشکلاتو د پایته رسولو لپاره او همداسې د بهرنیو هیوادونو سره د افغانستان د اړیکو د بهبود لپاره اړین او ضروري ده چې د اسلامي امارات رهبري سیاسي اصلاحاتو خواته لاړ شي. خو حکومت بیا له وړاندې ویلي چې له ګڼو هیوادونو سره تعامل لري، د سیمې مهمو هیوادونو سفارتونه په کابل کې خلاص دي او د دې ترڅنګ د یونوما او ګڼ نور نړیوال سازمانونه فعال استازولۍ لري او په عادي ډول خپلې چارې پر مخ بیایي. کاربوهان دا مني چې ګڼ شمېر د سیمې هیوادونه په کابل کې استازولۍ لري، خو لا هم هغه موخه نه ده ترلاسه شوې چې افغان ولس یې له نړۍ سره د رسمي اړیکو د ټینګښت په برخه کې لري او دغه هدف ترلاسه کولو لپاره باید جدي اقدامات وشي. موږ څه لاسرسی لرو؟ ډیرو هیوادونو سفارتونه اوس پیلن په کابل کې خلاص دي او زموږ سفارتونه په ډیرو هیوادونو کې پیلن خلاص دي، خو هغه څه چې افغانان یې غواړي چې موږ وصل شو، د نړۍ سره وصل شو، په هغه کې تر اوسه پورې موږ خپل هدف ته نه یې رسېدلي. موږ پر اسلامي نظام او د دوی پر بهرني سیاست چې کوم څوک یې مخته بیایي، پر هغو باندې دا غږ کوو چې دغه کې باید دورم تلاش وکړي، کوشش وکړي چې موږ د نړیوالو سره وصل شو. افغانستان هغه هیواد چې له جګړې تازه راوتلی دی. یوازې 2.5 کاله کېږي چې وګړي یې د آرام سا اخلي، خو وقته د امارت د رسېدو په پلمه د امریکا په مشرۍ نړیوالو پرې بندیزونه وضع کړي دي چې له امله یې عام افغانان له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ شوي. چې د کتونکو په باور که وضعیت بدل نه شي، د ناورین لمنه به نوره هم پراخه شي چې بیا به رسیدګي ورته ستونزمنه وي.